چلڈرن ہاسپٹل اینڈ نرسری درگئی د ملکنڈ درگه یو واحد او جدید هسپتال کم کې چې نوی پیدا شوی ماشومانو نواخلا تر 14 کلن ماشومانو پورې د هر قسم بیماری علاج د قابلانو ډاکټرانو په نگرانی کې کیږي. هیبا چلڈرن هاسپټل اینڈ نرسری د هسپتال په مختلفو شعبو کې نرسری، فارمیسی، ایکسرے او جدید لیبارټری موجود ده. نرسری کې د نومولود ماشومانو جسمانی کمزوری علاج د شیشې په ذریعه او د یرقان علاج د یو وی لایټس په ذریعه سره کیږي. هیبا چلڈرن هاسپټل اینڈ نرسری د یو نوی سوچ، جدید ټکنالوژي او صحتمند معاشرې لپاره یو واحد او بهترینه اداره ده. د پېښور او اسلام آباد سہولیات تاسو ته په خپل کور یعنی هیبا چلڈرن هاسپټل کې ملاویږي. نو هم نن راشي او د خپل ماشومانو ښایسته نشونما او صحتمند مستقبل لپاره د هیبا چلڈرن هاسپټل خدمات حاصل کړئ. پته یاد ساتئ، ملکن روډ، نیز بینک الحبیب، درگئی بازار. ٹیلیفون نمبر 09323333355. ہیبا چلڈرن ہاسپٹل اینڈ نرسری درگئی.